بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. نو مونږه په مخکې سبق کې د عام تعریف کو بیا د عام مثالونه او عام مخصوص عن البعض ای مبارک مونږ درې مذهبونه وي لکه عام چې کله دینه بعض نه خاص کړل شي نو په دې باقي کې ودا قطعي ګرځي او کړه به ګرځي یو مذهب پکې زمونږ دار چې عام به قطعي نه وي مقابل احتجاج به وي دلیل ول به صحیح دي او د مذهب پکې دار د کله عام نه بعض خاص کړل شي او د سر نه بری باندې دلیل ول صحیح دي نه او دو تشبیه ورکړي صرف د استثناء سره دریم مذهب پکې دار چې کله د عام نه بعض نه خاص کړل شي نو بیا لکه څنګه مکه عام قطعي اوس به هم په باقي کې عام قطعي به پاتې شي او دې تشبیه ورکړی دا د ناسب سره اوس د دې نه مصنف رحمت الله علیه دغه ذکر کوي د عام الفاظ ذکر کوي نو بعض عام د سی وی چې هغه د لفظ او د معنا دواړو په اعتبار سره عام وي او بعض عام د سی وی چې د لفظ په اعتبار سره خو عام وي دا لفظ په اعتبار سره خو عام نه وي خو د معنا په اعتبار سره عام د لفظ په اعتبار سره عام کېدو مطلب دا دی چې صيغه د جمع وي چې صحیح صيغه د جمع وي او معنا په اعتبار سره عموم مطلب دا دی چې خپل ټول افراد لره راګیروي خپل ټول افراد لره راګیروي پوه شو به باندې نو چې څومره هم دا جمع دي کنه لکه جمع قلت او جمع کثرت او جمع مکسر او جمع سالم دا څومره جمع د جمع اقسام دي نو دا بدای کی حسابيږي چې هغه لفظن او مانند باندې چې دا جمع لکه رجال لفظن او مانند باندې د عموم پکې موجود دي او چې کوم کې لفظن چې دا پکې عموم نه او معنا په اعتبار سره پکې عمومي دا لپاره مثال لکه قوم او رهط وغيرها دا شو پوه شئ نو دا نن سبق کوی شو بیا عام وضعي چې دا وضع د عام د فارسی نور الفاظ ان شاء الله بیا سبق کوی دته وګورئ بس ولما فرغ المصنف رحمت الله علیه عن بیان تخصیص العام وکړه چې مصنف رحمت الله علیه فارغ شو د عام د تخصیص د بیان نه نو شرع فی ذکر الفاظه نو دو شروع وکړه د عموم د الفاظو ذکر کول یعنی هغه الفاظ چې هغه عام وي دا غیر ذکر کول باندې شروع وکړه فقال فرمای والعموم اما ان يكون بالصيغه والمعنى دا عموم یا بدسی وي چې د صيغه او د معنا دواړو په اعتبار سره به عمومي او بالمعنى لا غیر یا وصرف په معنا باندې چې دا به دغه وي د معنا په اعتبار سره به دغه به وي څورته عام به وي او د لفظ په اعتبار سره به نوي کرجال وقوم رجال مثال لري لپاره دا الفاظو کې هم عموم دي الفاظ هم عام دي او معنا به هم عام ده معنا عام مطلب دا دی چې خپل ټول افراد لره راګیروي او قوم جنن دا د لفظ په اعتبار سره خو مفرد دی د لفظ په اعتبار سره خاص دی چې تسنیه او جمع راځي لیکن دا خپل ټول افراد لره راګیروي نو دی وجنه دا مثال دا غي چې عموم پکې د معنا په اعتبار سره وي ويعني ان العام نوعان ويعام جنن دا بدفق اسم على نوعين بدفق اسم احدهما نمرك ما تكون الصيغه والمعنى كلاهما عاما چې معنا او صيغه دواړه عامي دالن علی الشمول چې دلالت کوي په شمول باندې شمول څه مطلب دی چې خپل ټول افراد لراګي بان تكون صيغه جمعين چې صيغه به صيغه جمع وي والمعنى مستوعبا في الفهم منه او معنا راګيرون کی وي او فهميږي د لفظ نه یعنی څومره افراد چې دې ته شامل دي هغه ټول افراد او تدا حکم شامل وي اعتبار د شمول سره په اعتبار د بدلیت سره نه وي والاخر دویم ان تكون الصيغه داله على العموم چې صيغه جنن دا دلالت کوي په عموم باندې ويكون المعنى مدلولا بالاستعلال الله تكون صيغه چې نوې دا صيغه دلالت کوي په عموم باندې مطلب دا چې د لفظ په اعتبار سره صيغه د عام نوي د خاص صيغه وي د مفرد صيغه وي ويكون المعنى مدلولا بالاستيعاب او معنی چې نه دا دلالت کوي بالاستيعاب یعنی خپل ټول افراد شامل ولا يتصور عكسه او عکس د دې جندانه نه متصور عکس څه مطلب وو چې لکه الفاظ د عموم وي الفاظ د عمومي یعنی صيغه د جمع ذکر وي او مراد ته یو فرد وي د څه پکې نه
او یو تا مخکې ویل چې لکه خاص او دا عام نه چې باسو خاص بشینو هغه بل خبره ده هغه دانه ده لکه پوه شو به باندې پرې باندې پوه شو ان دې څه خو کې دی شي چې لفظ د خاص وي یعنی لفظ مفرد وي او افراد ډیر وي لکه قوم او رهتون لفظ یو دی مفرد دی او افراد ډیر دي پوه شو به باندې خو دې څه نشي کېدی چې الفاظ د عمومي یعنی صيغه د جمع او د دې لاندې یو فرد هم نه وي داخلو پوه دې څه نشي کېدی ولا يتصور عكسه او عكس د دې متصور نه ولې لأن إخلاء المعنى عن اللفظ العام الموضوع ځکه چې خالق دل د یو معنا د لفظ نه د لفظ چې عام وي او ذکر لشيء غیر معقول الا بالتخصيص مگر په تخصیص سره د څه کېدی شي وذلك شيء اخر ابل څه شی هغه دا مطلب نه دی فالاول مثاله رجال ونساء اولنی مطلب چې د لفظ او د معنا دوه په اعتبار سره عموم بږي وي ناغي مثال رجال ونساء سړی او خدای وغيرهما ادرين علاوه من الجموع المنكره والمعرفه يعني دليل علاوه نور جمع نكره وجمع معرفي چې کوم راغلي دي نا ټول پکې دي والقله والكثره وجمع قله دي وجمع كثرت دا ټولو ولكن په جمع قلت کې وېسي چلې من الثلاثه الى العشره د 3 نه ولا د 10 پورې دلالت کوي او جمع کثرت په دې کې اختلاف ته بعض وایي چې د 3 نه د 10 پورې او بعض وایي چې د 10 نه په اقوا باندې جمع کثرت دي نو دا وایي لكن في القله من الثلاثه الى العشره فجمع قلت کې د 3 نه د 10 پورې او في الكثره قيل من الثلاثه او په کثرت کې چې جمع کثرت لري شروع کیږي د 3 نه ولا د لا متناهي پورې او یو قول بګیدار من العشره الى ما لا يتناهي چې د 10 نه شروع کیږي جمع کثرت د 10 نه شروع کیږي خو دا ټول کنه لکن هذا مختار فخر الاسلام ودا د علامه فخر الاسلام رحمت الله علیه مذهب غوړه کړل دی علامه فخر الاسلام رحمت الله علیه کنه دا مخکره خبره دی رشوی دا چې په عام کې استيعاب شرط نه دی په عام کې استيعاب شرط او مصنف هم دا تابعداري کړی دا کم کسان چې په عام کې استيعاب شرط دی نو جمع منکر دا غو په نسبانه جمع منکر دا غو په نسبانه نه خاص ته نه عام دی ولی جمع منکر چې کوم دا جمع نکره جمع منکر دا په دریو دلالت کوي په یو او په دوه باندې دلالت نه کوي په یو په دوه باندې دلالت او عام وایي چې خپل ټول افراد لره جمع کوي نو دا په نسبانه خاص خو څنګه نه دی چې وړي افراد دلالت کوي او عام څنګه نه چې خپل ټول افراد راګر کړی دي نو څه شی رالګه واسطه بین العام والخاص دا خبره مخکې ذکر شوی لګنه ولكن هذا مختار فخر الاسلام واذا مذهب ورقل شوی دی د فخر الاسلام رحمت الله علیه لانه لا يشترط زکات د په په عام کې شرط لري الاستيعاب راګرول فی المعنى بل يكفي بلکې کافی دی بانتظام جميع من المسميات چپل ټول افراد لره جمع کوي واما عند من يشترط الاستيعاب والاستغراق فيه او هغه چا پرې کې لکه په عام کې استيعاب او استغراق دا شرط ګرځول لري په عام کې نو يكون جمع المنكر واسطه بين الخاص والعام نو يبقى جمع منكر واسطه د خاص او د عام به مسکه علامه ذکر فی التوضیح چې دا خبره ذکر کړل شوی د په کوم کتاب کې توضیح کې ان شاء الله چې دا کال ختم شي پاس شي اخره بیا بل کال وای پای کوم پاس شي او بل کال ته بیا وړي بیا کړه ته چاوي جو خو کنه جو ګرځي مزي کوي والاخر مثاله او دویم نمبر د مثال دویم نمبر د ما ته پته نشي سو یاره دویم څه مطلب دی چې د لفظ په اعتبار سره خو خاص وي او د معنا په اعتبار سره سوي عام وي قوم ورهط فان القوم صيغته صيغه مفردين واذا قوم دا صيغه مفرد ده وځانه جوړه نه بدلیل انه يثنى ويجمع دلیل دا دی چې لکه د تسنیه او جمع راځي دلیل تسنیه به څنګه قومان او جمع اقوام لكن معناه معنى العام لكن معنى ده سره ده عام كما لانه يطلق على الثلاثه الى العشره ذكر دي اطلاق کی د 3 نه د 10 پورې د 3 نه كما ان رهط يطلق الى 9 لکه څنګه چې د رهط اطلاق کی د 3 نه د 9 پورې دا څه ده کنه دا قوم نه قوم دا چې نو د دې اطلاق کی د 3 نه د 10 پورې او رهط چې د دې د 3 نه د 9 پورې یعنی د 3 نه چې نو کم کسان ای تراتون ویلې شي او ډیر وته نشي ویلې او ډیر ته چې دا قوم ویل کا قرآن مجید کې جری وکانه فی المدینه 9 راهطین یفسدون فی الارض ولا یصلحون نو دلته دا راهط لري نو با قوم او برات کې څه فرق دی
یو قوم چې نه ډیر افراد ویلېږي دا دره تپاره د لس کم افراد دي بل دا چې په قوم کې نارینه او زنانه او مشومان دا به ټول شامل دي او راه چې نصیب سړو ته وي د خځو په کې نه شامل ولكن يشترط لكن شرط في اطلاق لفظ القوم ان تكون الاحاد مجتمعه چې افراد به ټول مجتمع وي یعنی یو کس ته قوم نه وي بلکې ټول افراد ته په جمع باندې قوم وي لکه پوه شو مې باندې لکه مګوي رجال کنه نو بری کا پای کې څه فرق دی دته ګوره ته تم رجل وي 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 او چې په جمع شي رجال ورته وي خو په قوم کې دا شی نه په قوم کې دته یوازې قوم نه وي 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 بلکې چې کله دا ټول راجمع شي چې قوم ورته وي په دې خبره باندې پوه شوي په دې خبره باندې پوه شوي وانما يسيء الاستثناء خاده وي کنه چې وسلکه ته وی کنه چې قوم چې نن دا ټول ته مجتمعان ورته قوم وي او یو کس ته قوم نه وي نو بیا لکه څنګه ته چې جاء القوم الا واحدا یا جاء القوم الا زيدا نو دلته خو دې ټول ته قوم وي نو دا زید ته یوازې قوم نه وي تاسو څنګه دې دا د استثناء دي صحیح کړله پوه نه شوي جاء القوم الا زيدا دا خبره الاول ماته واستو کړله چې دا قوم د پاره دا خبره ضروری ده چې دا وړي افراد وړي خدای کله چې افراد مجتمعان وي دي ته قوم وي چې مجتمع نه وي دا قوم افراد ټول راجمع نه وي دي ته قوم نه وي لکه هر کس ته جدا جدا قوم نه وي پوه شوي نو چې هر ته جدا جدا قوم نه وي نو جاء القوم الا زيدا نو دلکه د زید نه د زید مستثنا او شول د قوم نه نو قوم د غویواز زید نه وي نو دا استثناء ته څنګه صحیح غني پوه شو به باندې نو هغه لګي استثناء چې صحیح غنم کنه نو دا چې دا راتل نه دی راتل له هر کس جدا جدا قوم په جمع باندې راځي لکه یو کس جدا راتل ته مجیت وي دبل راتل ته مجیت وي دبل راتل ته مجیت وي وس کده چې تاو کنه تاوي چې یطيق رفع هذا الحجر الا زيدا چې د دې ګټیو چې ټول قوم طاقت لري خو زید نه لري نو دا خبره صحیح ده چې په جواب باندې دا ګټه قوم چې ټول شي زید یوازې نشو چتول یا دغه شان دي ته چې العشر زوج الا واحد دا وس نه دی صحیح ځکه چې 10 دا 10 چې دا جفت عادت ده مگر ایک دا وس نه دی صحیح ځکه چې دا 10 په اعتبار عادت سره من حيث المجموعه دا جفت ده پوه شو به باندې پوه شوي وانما يسيء الاستثناء ودا جواب ده د سوال مقدرنا وانما يسيء الاستثناء سوال رسنا د جواب مقدرنا چې دا جواب ده د سوال مقدرنا چې کله ته چې دا د قوم اطلاق چې پچا باندې کیږي په کوم لفظ باندې لای د بار اجتماع شرطه نو بجال القوم الا زيدا کله مثال څنګه صحیح ده وانما يسيء الاستثناء لواحد او بشکه صحیح استثناء ده یو دفعه في قولك جاء القوم الا زيدا ولي باعتبار ان مجيء المجموع شرات لل مجموعه لا يكون الا باعتبار مجيء كل واحد نه مگر باعتبار د هر یو درات لل سره فوشو بني ماني بخلاف ما اذا قيل بخلاف ذلك جوه شيء يطيق رفع هذا الحجر القوم الا زيدا چې د دې ګټې د اوچتولو طاقت قوم لري علا مگر زید نو ګور دا زید دا ګټې اوچتول چې د دې نسبت ټول قوم ته شوی دی نه یوازې زید چې د استثناء صحیح نه ده فوشو بني ماني ځکه چې د ګټې اوچتولو نسبت چاته شوی دی ټول قوم ته شوی دی ټول قوم ته شوی دی او زید یوازې قوم نه دی پوه شوي خو الته کې د راتلل چې دا د هر کس جدا جدا دي د هر کس د جدا جدا راتللو په نسبت سره دي تدابیر شوي دي لان الحكم زګه حکم هاونه دلته متعلق بالمجموع من حيث المجموع ولهذا يسيء الذي ولنا سيده جاء 10 الا واحدا لما قاد الاسرى للمغري ورانه زګه د هر راتلل جدا جدا دي پوه شوي خدا ولا يسون نسي العشره زوج الا واحدا چې دا 10 دا 10 عدد دا جفت ده زوج ولګي جفت تا چې په دوه باندې تقسیمیږي ته جفت وي دا جفت دی مگر یو نو دا نه صحیح ځکه چې دا 10 په اعتبار المجموعات جفت به اعتبار المجموعات جفت هر د دین نه نه لکه پوه شو به باندې نو نن سبق کې پوره نه ده منګه وې چې عموم په دوه قسمه نه یا به عام د سیمه چې د لفظ او د معنا دوه په اعتبار سره په عمومي لفظ په اعتبار سره عمومي یعنی مصيغه به جمعي وي او معنا په اعتبار سره چې خپل ټول افراد په پکړي وي او ټول افراد له براګي راونګي نه لپاره رجال او نساء مثال شو او دغه چې دا معنا په اعتبار سره خو په عمومي خو د لفظ په اعتبار سره په عمومي لکه قوم او رحتو ونه شوي